السلام علیکم مینوالو، ډېر ډېر سلامونه ملګرو. یو تازه کلام ستاسو په خدمت کې پیش کوم او دا کلام یو غزل دی او د دې عنوان دی غریبي. نو ملګرو که موږ نن سبا په خپل ګردو پیش کې سوچ وکړو نو د دې ډېرې ګرانۍ په وجه عوامو ته ډېر زیات مشکلات دي او ډېر داسې خلک دي چې هغې د بنیادي سهولتونو نه هم د ګرانۍ په وجه باندې محرومه دي او د ډېرو ستونزو د ژوند د ډېرو مشکلاتو سره مخ دي. نو دغه د غریبانو خلکو، د نادارو خلکو او د مجبورو خلکو درد زه ډېر په ګیرۍ سره محسوس کوم. دغه احساسات ما په خپله شاعرۍ کې بیان کړي دي، تاسو هم واورئ انشاءالله چې خوښ به مو شي. خو الله تعالی دې وکړي چې زموږ د ملک نه دا ګراني او دا مشکلات ختم شي. الله تعالی دې زموږ په وطن کې خوشحالي او سوکالي راولي، آمین. نو غزل دی چې د غریبۍ له ډېره زوره پاڅېدلی نه شم، د غریبۍ له ډېره زوره پاڅېدلی نه شم، د وخت تاوده تاوده بادونه نور زغملی نه شم، د غریبۍ له ډېره زوره پاڅېدلی نه شم، د وخت تاوده تاوده بادونه نور زغملی نه شم. او په عجیبه نظر زما زړو جامو ته ګوري، په عجیبه نظر زما زړو جامو ته ګوري، له دغه فکره د یارانو منځ ته تللی نه شم، په عجیبه نظر زما زړو جامو ته ګوري، له دغه فکره د یارانو منځ ته تللی نه شم، چې تش لاسونه د بازاره تر خپل کوره راشم، چې تش لاسونه د بازاره تر خپل کوره راشم، نه هر بچو ته مې اکثر سترګې نیولی نه شم، چې تش لاسونه د بازاره تر خپل کوره راشم، نه هر بچو ته مې اکثر سترګې نیولی نه شم. یوه ګوډۍ مې د ګوډۍ په ارمان تل وجاړي، یوه ګوډۍ مې د ګوډۍ په ارمان تل وجاړي، ګوډۍ خو غلی کم خو ځان غلی کولی نه شم، یوه ګوډۍ مې د ګوډۍ په ارمان تل وجاړي، ګوډۍ خو غلی کم خو ځان غلی کولی نه شم. او مورې په تا مې ټوله شپه ته به پیرزو کله شي، مورې په تا مې ټوله شپه ته به پیرزو کله شي، دارو خو ډېر دي خو چې زه یې اخیستلی نه شم، مورې په تا مې ټوله شپه ته به پیرزو کله شي، دارو خو ډېر دي خو چې زه یې اخیستلی نه شم. پوخ مسلمان یمه ډېر غم د آخرت لرمه، پوخ مسلمان یمه ډېر غم د آخرت لرمه، بس کله کله په اوبو روژه نیولی نه شم، پوخ مسلمان یمه ډېر غم د آخرت لرمه، بس کله کله په اوبو روژه نیولی نه شم. او د کلی خانه نه هر ښه یمه هېڅ مه راکوه، د کلی خانه نه هر ښه یمه هېڅ مه راکوه، زه بې محنته د بل چا ډوډۍ خوړلی نه شم. دا یو شعر چې پښتنې کونډې په سوال د بل په در وینمه، چې پښتنې کونډې په سوال د بل په در وینمه، غټ پټ پښتون یم خو پښتون ځان ته ویلی نه شم، چې پښتنې کونډې په سوال د بل په در وینمه، غټ پټ پښتون یم خو پښتون ځان ته ویلی نه شم. مړی مې زر وړی تر لحده هم په دې جامو کې، مړی مې زر وړی تر لحده هم په دې جامو کې، نور د کفن په تمه پروت ایسارېدلی نه شم، مړی مې زر وړی تر لحده هم په دې جامو کې، نور د کفن په تمه پروت ایسارېدلی نه شم. پرېږدی خپې ابله خپې به ګرځم دا څپلی ورکې کړی، پرېږدی خپې ابله خپې به ګرځم دا څپلی ورکې کړی، په ورځ کې لس ځله یې هر وخت ګنډلی نه شم، پرېږدی خپې ابله خپې به ګرځم دا څپلی ورکې کړی، په ورځ کې لس ځله یې هر وخت ګنډلی نه شم. خدایه نه هرې ته خفا نه یم خفا په دې یم، خدایه نه هرې ته خفا نه یم خفا په دې یم، ستا په نامه ستا د بنده مدد کولی نه شم، خدایه نه هرې ته خفا نه یم خفا په دې یم، ستا په نامه ستا د بنده مدد کولی نه شم. او دغه ظالم حکمرانان به په قیامت رانیسم، دغه ظالم حکمرانان به په قیامت رانیسم، اوس زورور دي د ګریوانه یې نیولی نه شم، دغه ظالم حکمرانان به په قیامت رانیسم، اوس زورور دي د ګریوانه یې نیولی نه شم. او په ما یې ډېرې دي
په ما د ډېرې مودې قرض دی خو غږ نه کوي په ما د ډېرې مودې قرض دی خو غږ نه کوي د دکاندار بابا احسان پوره کولی نشم په ما د ډېرې مودې قرض دی خو غږ نه کوي د دکاندار بابا احسان پوره کولی نشم او ربه په خپله غریبۍ مې بس په دې شکر دی ربه په خپله غریبۍ مې بس په دې شکر دی بچ له شرابو یم ساقي ته رسیدلی نشم ربه په خپله غریبۍ مې بس په دې شکر دی بچ له شرابو یم ساقي ته رسیدلی نشم او جاویده ما چې کوم دردونه د غربت ولیدل جاویده ما چې کوم دردونه د غربت ولیدل هغه دردونه زه په شعر بیانولی نشم او د غریبۍ له ډېره زوره پاسېدلی نشم د وخت او د بادونه نور زغملی نشم. والسلام.